اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ملکن ٹی وی گرانو قدرمنو کتونکو یو ځانګړي پروگرام د لفظونو جادوګر سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یو ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو پته راځي زموږ په کې د پښتو ژبې ستر شاعر لیکوال صدارت ایوارډ یافته د لر او بر پښتنو د سر تاج قدرمند رحمت شاه صاحب موجود دی دغه په ژوند او فن په حواله باندې زما خیال دی چې د پښتونخوا داسې کوڅه بنئ داسې کور بنئ داسې کلی بنئ چې هغه به خلکو ته به پته نه وي د هغې د شاعرۍ په حواله باندې د هغوی د فن په حواله باندې بلکې هغه د اجمل بابا خبره د پښتنو قامي شاعر دی په دې حواله باندې د هغې دغه تعارف چې دی نو هغه د دې محتاج نه دی خو بیا هم د ژوند ډېر اړخونه داسې دي چې هغه په هغې باندې د هغې راسپړدل او هغه د خپلو ولس ته رسول دا یو ډېر بنیادي کردار دی زموږ د لیکوالو دپاره زمونږ کم شاعران ادیبان چې مونږ ځان ته وایو په دې لړ کې د رحمت شاه سایل صاحب اگر چې د خپل هم دنیا کتابونه هغه چاپ دي د نثر په حواله د نظم په حواله شعر و شاعري دا ټول هغه شته او دغه نه علاوه چې دی نو د سایل صاحب په ژوند او فن باندې د ایمپل ریسرچز هم شوي دي او زما خیال دی چې د پی ایچ ډي ریسرچز به هم شوي خو دغه ټول کتابونه چې دی نو د خپل حد پورې یو ذخیره ده پاتې کیږي به په ژوند کې خو کوم څیز چې مونږ ته نن په دې پروګرام په دغه کې مونږ تاسو وړاندې کوو نو هغه زمونږ د رحمت شاه سایل صاحب په ژوند او فن چې کومو مقتدرو لیکوالو کومو درنو لیکوالو مشرانو لیکوالو اجمل خټک صاحب ارواحات غوندې یا ممرې شفق صاحب شو نور البشر نوید شو د هغې نه علاوه نور درنا صاحب شاه صابر ارواحات صاحب او داسې ډېرو کسانو د سایل صاحب په ژوند باندې وخت په وخت کې مقالې لیکلې وې د هغې د ژوند مختلف اړخونه یې په هغه کې دغه کړي وو راسپړ دي وو په هغه حواله باندې زمونږ یو ډېر کشر لیکوال حیات سواتے هغه یو زیار کړی دی او دغه ټول لیکونه هغې را جمع کړي دي او هغې له یو کتابي شکل ورکړی دی چې کتاب زمونږ تر وړاندې موجود دی د لفظونو جادوګر رحمت شاه سایل صاحب او یقینا دا هغه نوم دی د لفظونو جادوګر چې تر اوسه پورې په پښتنه سیمه کې په پښتنو لیکوالو کې د بل چا په نصیب شوی نه دی په دې لړ کې مونږ نن په دې محفل کې موجود یو او د سایل صاحب نه هم په دې حواله باندې د هغې تاثرات اخلو او چې دې زیارت ته د سواتی کم حیات سواتی دې زیارت ته په کم نظر ګوري او آیا د دې زیار سره سره زموږ د پښتنو او لیکوالو ته نور کم داسې تګلارې ښیي چې مونږ په دې طرف باندې کار وکړو زموږ خپل هغه تلان پښتانه هغه لیکوالان هغه مونږ مخکې راولو نو دې پروګرام کې مونږ سایل صاحب اول خو تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم ډېره زیاته مننه ستاسو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ او ډېر ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو په دې باندې پروګرام کوئ د آیات سواتی دغه خواري دغه محنت هغه خلکو ته د رسولو کوشش کوئ ستاسو ډېره زیاته مننه سایل صاحب دا راته ووایي چې ستاسو خپل هم څنګه چې ما مخکې ووایي په خپل دغه کې چې زیات کتابونه چاپ دي ایمپل مقالې به هم شوي داسې به هم شوي ډېر خو کوم چې دا کتاب دی د لفظونو جادوګر رحمت شاه سایل کوم ستاسو چې اصل پیغام دی ستاسو د ژوند چې کوم مقصد دی په هغه والا به دا څومره شعوري رڼا خلکو له ورکي زه خپل لکه داسې ګڼم چې دا کتاب رښتیا خبره دا دی ډېر وخت یې مو اغوستو او ډېر دغه یې وکړو خو دې سړي داسې خواري وکړه چې څه نوې څه زړې مقالې یا مضمونونه هغه راغونډ کړل نو آئنده که څوک ریسرچ کوي مثلا افغانستان کې یو جینه ایمپل کړی دی په دې باندې دلته ځینې کسان کوي لګیا دي نو دا هغې دپاره خو ډېر زیات موزون دی ځکه چې د دې نه مواد اغوستی شي او ډېره رڼا ته حاصلولی شي د باقي خلکو دپاره چې شاعري دې څه شی څنګه شی دی زمونږ په ذهن کې چې د شاعرۍ کب تصور دی زه چې دلته شاعري ما شروع کړه زما په خیال زمونږ په علاقه کې په دې ټولې ایجنسۍ کې شاعر نه و دو شاعران او هغه یو دغه و د پامجان استاد و هغه زمونږ د کلي ته پراته یو عبدالحکیم قادری دا په بټخېله کې و او هغه د پامجان استاد د بټخېلې خار اوسېدونکي نو دا شاعران و پکې هغه څه ته چې مونږ نن سبا په دې ادبي دور کې عوامی شاعران وای هغه خلکو ګڼل یو او پامجان استاد خو تر مرګه هغه هم هغه عوامی شاعر و چار بیت به لیکلې داسې نیمکۍ به لیکلې داسې ربایانې به لیکلې او چې ډېرې د عبرت په وي
او ډیر پوخ شاعر و. رښتیا خبره ده قادری صاحب هم ډیر زیات خوږ او ډیر زیات یعنی رومانی شاعر و او ډیر زیات صوفی غوندې سړی و. تصوف و د هغه په شاعرۍ کې. نو دلته څوک نه و. بیا کېده کېده دا تنظیمونه جوړېده. دا ګورو کم سن به و نو په هغې کې به اخبار راته هغه به ما لوسته او په هغې کې به په ګلزار ادب یو سپه به و په هفته کې. هغې ته به مونږ ډېر خوشحاله و. د بلا خلکو شعرونه به و پکې دوه دوه څلور څلور غزل غزل پوره څه څه پوره سپه به و. نو هغې ته به زه ډېر خوشحاله وم. هغې نه وروسته ورو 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 مونږ هم دغه چل زده کړه چې تنظیم جوړول غواړي څه کوي څه. نو مونږ یو تنظیم جوړ کړو. هغه مونږ سره دلته څه ځای مې نه و. نو په دې ګړی عثماني خیل کې یو دوه شاعران را پیدا شوي. هغه شاعران داسې ډېر نه وو. خدا دې چې زمونږ مونږ ته ډېر زیات درانه وو خواږه وو ځکه چې مونږ خو لکه هغه دغه کره وایي زوی شوی وو که نه. نو هغې ته ډېر خوشحالېدو. نو هلته مو یو سړی پیدا کړی وو شیر شیردار خان کاکا. هغه به مونږ ته وی چې تاسو بس دغه کوئ مشاعره کوئ که میټنګ کوئ زه به درله کټ بالخ ډوډۍ هر څه کو تاسو غم مه کوئ او هغه به دا کار کوو. خو چونکې هغه ځای لرې وو بیا مونږ هغه تنظیم دغه ته را پورېسته زه څخه جوړ شو هلته مو کړ. بیا چې درګۍ ته رالم درګۍ ته رالو بیا بټخیلې ته پورې وتو هلته مو یو تنظیم جوړ کړو. بیا ارمانی صاحب زمونږ سره په څخه کوټ کې ملاو شو د سن پین سټ واخو. نو هغه مونږ ته چاو چې دلته د اسکول ته یو شاعر راغلی مونږ پسې راوړو او هم پیدا کړو ارا سره ښه و ملګری شو. نو د هغې نه یو دغه جوړه شوه. نو دا خو د زما په خیال چې د چونسټ پینسټ خبره ده چې زما په دا شاعرۍ باندې چې کوم دې خلکو لیکل ځینې مضمونونه او زما دپاره ډېر زیات قیمتي وو. نو آیات چې دا دغه ښکاره کړه دا جذبه. نو مونږ وی چې هغه ولته ما واله کړه هغه څه د نه ګډوډ شو څه شو څه شو خو دا هغه همت پرې نهښه او مونږ سره م هغه همت پرې نهښه چې هلکه بس بیا کوه یا څه. نو هغه دې ځای ته راورسېدو چې دا دې کتاب یې دغه کړی دی چاپ کړی دی. زمونږ د خپل ملګري ګورو څوک ته خبر دي څوک ته نه دي خبر. خو لا د ابل ورځ ګیله هم کړې وه چې یاره په دا دغه باندې راځي او ستا د ملګرو په کې چا کمنټونه کوي یا څه یا څه. نو ډېر ښه کار یې کړی دی او د هغه خلکو دپاره چې دا ته کومه خبره کوي چې د خلکو دپاره په کې څه ده. نو خلکو دپاره که خبره کېږي چېرته نو هغه به په ظاهره ده چې په ښه شعرونو به کېږي. زما په شاعرۍ هم که څوک کوي په هغې کې به لټون کوي چې ښه شعر په کې را پیدا کړي او په هغې خبره وکړي. نو خلکو ته پکې د شعر ته د رسایۍ لپاره ډېر زیات مواد دي او چونکې کم خلکو چې دا مضامین دي نو هغه هم په دې خلکو کې مقبول خلک دي. او چې مقبول خلک دي نو زما په خیال چې دا کتاب به خلک هم لولي او بې ګوري کنه. بیا دا ده چې ستاسو غوندې خلک چې هغه سره د نشر و اشاعت دغه وي دا ذرایع وي او په هغې باندې هغه تاسو دغه کې پیش کړئ نو زما په خیال زیات خلکو ته به ورسي. نو ستاسو مننه او دا ډېر د خلکو دپاره خو ډېر ښه دی ځکه چې شاعرۍ سره اوس زمونږ د ټول قام زمونږ د ټول ولس یو تعلق شته. د موسیقۍ په حواله د شاعرۍ په د مشاعرو په حواله په نورو حوالو باندې زمونږ خلک اوس د شاعرۍ سره تړلی شوي او پوهېږي هم په شاعرۍ د ډېره حده پورې. نو هغومره به نه پوهېږي څومره چې دا لیکوال پوهېږي. خو دا ده چې زمونږ دا لیکوال څومره پوهېږي نو دومره په شعر پوهېده ګرانه خبره ده. تاسو ته یو خبره وکړمه چې شعر چې شاعر ولیکي نو یو خو دا ده چې د خپو وینې سر له او د سر هغه خپو له لاړې شي نو شعر ولیکي. ډېر اسان کار نه دی. دویم دا ده چې شعر چې کب دی دا په چا خپلې ټولې معنی نه ظاهروي. نو د دې دپاره زما یو فارموله چې کومه ما ایښې وه په دا لیکلو کې زما شته نو هغه دا ده چې که شعر یو کس ولولي یوه معنی لري که زر کسان یې ولولي زر معنی لري.
او دا چې ته شعر لای او معنا مقرر کې لکه په سکولونو کالجونو کې چی نو دا غي ماغه معنا شي هغه بیا منتقل کیږي نور ته د دې کتابونو صفت دا ده چې په دې کې خلک نور معنی را پیدا کوي او ښې معنی پکې را پیدا کوي. شاعری او داسې شعر دی چې په دې کې خلک بدې معنی نه را پیدا کوي. کم شعر چې نه خوښ بس هغه کنډوي او په دسته کې کنډوي. دا د خلکو تنقید دی په غزل کې. او خلک چې کمی نو هغه رور د دې د معنو سره د دې د خوند سره د دې د عظمت سره هغه رورو خبرېږي او په دې مورسره پوهېږي چې شعر څه شی دی. دا ګوره زمونږ میندو میچنې کړي دي د یو وخت اوړه به زمونږ د میندو د میچنې د لاس اوړه او د یو وخت هغه به جرندي وو مونږ به سواد ته جرندې لتلو. دا متل دلته پیدا شوی دی چې که جرنده د پلار ده نو د پوار ده. پنځلس ورځې پس په د جرندې نه هلک راته زلمی به راته خلک بورله امزولی بورله ستړي مشي له راتله. نو دا ډیر سخت ژوند و. هغه دا سخت ژوند اشر غوبل غر د غره سره زندګي واښه راوړل لرګي راوړل نو ټپه به خلکو کوله. ټپم شعر دی. نو مونږ ډیرې سختې شپې ورځې سخت سخت کارونه هغه په شاعرۍ باندې چې کم دی که نه را نرم کړي دي ځان ته او مونږ ډیر په مینه لونه کړي دي اشر هم کړي دي غوبل هم کړي دي نو د شاعرۍ سره وابسته دي د ډیر پخوانه خلک. زمونږ فوکلور چې کم دی هغه زمونږ اولنۍ شاعري ده. زمونږ کلاسیک چې کم دی هغه زمونږ د دویم دور شاعري ده. نو هغه بیا چې څنګه په ټوله دنیا کې مروج صنفونه و په هغې کې خلکو شاعري د دې ټولو شعرو سره لګیا دی خلک بلد شي بلدېږي.